ټریک چینجز بس څنګه کار کوي د لکه زوس یو داسې ریپورت ولیکم ایکوال ټو رینٹ او 14 پیراګراف یا 13 پیراګراف بدل ولیکم دارا دا ریپورت ک د سی ویچ ماته اوس را سند دا کس سچ نکل کړي دای خپل مینیجر ته یا سو چا د ریپورت بل دی دا سند کو دا چې کله سند کی او دا ایمیل خلاص شي او دا ډاونلوډ کی وی ګوري دا فایل چې کله ګوري نو اوس دی کې ډیر زیات چینجز ضرورت دی کله چینجز وکم کس ته ضرورت کی اس نو معلومه کی کله زه ولیکم دا فار ایگزامپل ما کاپی کو کنټرول سی او دلته می پیسټ کو اس سے پتہ لگی کہ یار کم لائن کے زیادہ والے راغلے کم کے کم والے راغلے اس پتہ نہیں لگی کم ہے مائن زرد کو کم پتہ نہیں لگی نہیں شو نزم چی دغا آگی تا معلوم ہم شی آئندہ کی دا مشکلات یا دغا کم دغا چی دا تکرار نکی مو بس سکو ٹریک چینج بیٹ کو لکہ زر کلیک کما ٹریک چینج با آن کو ٹریک چینج سو شو آن وزن دی کس چی دا سلی کلی دیتا دمڑے سو یو ہیڈنگ ضرورت ہو ہیڈنگ اس سنگا نہیں کلے صحیح شو نظر تا ہیڈنگ لکھا چھو واٹ از کمپیوٹر دا یو معلومات یا دل تو لین چھو پروجیکٹ سکوپ پروگریس دا سے مثال لکھا ماں صحیح شو دی سکوپ سنگا مطلب پروجیکٹ سون ایکٹیویٹیز شوی سون ندی شوی دی ماتا تا معلومات راگ صحیح شو بورڈ میں ہم کو نکو دل تا یو لائن را گئے سرکل ایکو ریڈ سرکل او شو دا سے بالونز کی دادل دخکاری چی تقریبا یو سو سیکنڈ مخ کی دل تس ایڈیٹنگ ہو شو پدی ڈاکومنٹ کی سی ایڈیٹنگ ہو شو وی دیکھ وی فارمیٹ ایڈیٹنگ ہو شو فارمیٹنگ نا مطلب سو چی دل تا اصل کی فانٹ زیاد شو صحیح شو ہم دا سے بولڈ ہم شو او کمپلیکس کم سائز چی دے یا سٹائل چی دے آگا اور تا ہم ورکل شو 17 پی ٹی ایر دا دے سو شو پوائنٹس دے آگا سائز شو ہم دا سے بولڈ دا ہم شو کیونکہ وی فارمیٹڈ ورک ہو دیتا وہ دس پوئی گم داں ما ڈاکومنٹ کی نو دے ورک رشو اس یو کس وئی جیرا دل تک کم انفارمیشن تالی کلی داب کی ضرورت نو دا دا لائن ضرورت نشتا بیک سپیس ڈیلیٹ دل تو وئی چی کم کس چی دے ا فیو سیکنڈ ڈیلیٹڈ آ تا بہ مسا ما اس کر لا ڈیلیٹڈ دا کم پیراگراف چی تالی کلی دا پیراگراف ہی ڈیلیٹ ہا دا پیراگراف ہم ڈیلیٹ کو دل تو اس مثال یو کس لیکل کڑی دی وچ دا لیکل بہ تو مثال دل تراولی دی ایریا کی بل ایریا کی لبز دا سے کلک کما دے سا ہا کی زور تے مچ دلتا تما تا سنور لکھ لاوڑا دلتا بس ایڈ کما یک دا ستا سو کمنٹ لکھئی بی خی ایڈ زین ایڈ کما اور تا کمنٹ لکھم کمنٹ صحیح شو کمنٹ گو دلتا رائے کنا پلیز ایڈ سم مور انفارمیشن ان دس سیکشن ان دس پورشن کے سو کر لگ نور معلومات ہم زیاد کر دا کم نہ کمنٹ مور تما وہ لکھو اور کمنٹ ڈیلیٹ فنٹ دا سائز اور دس ہو کا چدل تا سو کا دے ایریا کی دے ایریا کی سکا ایڈ کا لبل کمنٹ کو ما چ بلو دس پیراگراف ایڈ ا میجریبل ٹیبل اف ایکٹیویٹیز کم ڈیس ٹیبل واچ چا ایکٹیویٹیز کی منگ تم معلوم کی چھ میتا سے کی دونوں دن ایکٹیویٹی شروع کم کم ایکٹیویٹی شروع دی ٹیبل کے معنی ہے دا اول ایکٹیویٹی بی ایکٹیویٹی سی ایکٹیویٹی ڈی ایکٹیویٹی دونوں وقت دا کمپلیٹ دا ان کمپلیٹ دا پارٹ دا صحیح شو لگا دا سی ٹیبل مال لوا چا دا انفارمیشن دو شو دل کے مثال اور تم چھ دے کم پیراگراف چ تالی کرے دے دے کے اس دس چینجز را والا ما چھ یو سے ایڈ کو بدلتا خپل ل ایڈ کو صحیح شو انفارمیشن مولیکل چھ یو پیراگراف سے لسی شی ایڈ دا سوش دا ریڈ لائن نا مطلب دا پیراگراف ایڈ صحیح شو نو دا گور دا سچ چینج سی دا اس ما مثال سیو سمے کرا دا می سیو کو سیو او بیر دا می کسٹ سینڈ کر سینڈ شو چے سینڈ شو اگے چکل دا فائل اوپن کین نو فائل اوپن سربا دی تا دا فائل دا سیخ کاری بالکل یار ما دا سمپل سینڈ کڑے او دی کو دا چینج اس راغری دی خا خا دا اس دا سدی اوس نو دا اختیار تاسر دے دا اختیار تاسر شتا چ آیا دغه کم چینجز چې دی دا صحیح دی کنه دی تا هو ایڈ کړو صحیح شو تا ایڈ کړو یا تاسو یو پروپوزل لیکلو چا تم لیکلو دا وګوره یا تب کې خپل ځانه سه خبري ولیکا پروپوزل کې دا خبري راولګه چې پوښمه
اغیب کې څه خبرې مولي کړولې کړل تاره پر اوستې دی اختیار استاد سره دی چې دا خبرې ستاسو په ځړمن صحیح لګي چې ویری پروپوزل کې نو پرې دې دما او کني نو دا خبرې لا لرکا ډیریډ کا نو دا اختیار به چاته کې مونږ درازي اوس ګوره دا خبرې سر شوی پروجیکټ راغله یار څه مسلې شوی دي دلتا څه خبر راغله دا دام دته وایم ښه دلته وایي چې اکسپټ اور ریجیکټ دغه لومړی کوم خبره چې شوی ده دلته وځو نیکسٹ ما پریویس ما کلک کما او دلته نیکسٹ ری شو ګورئ دا رې کنه نیکسٹ نو دلته کلک ما ته وایي چې دغه څه چینجز چې شوی دا ته پریک دی کنه پریک دی دلته سړي کې شوی چینجز دي کنه چینجز چینجز اکسپټ اور چینجز ریجیکټ دلته چې یاره دا چینجز دی ویل کړه هم نه پاتیو بس اکسپټ نو څه شو دا دا پاتیش صحیح شو بل نیکسٹ زما نیکسٹ نیکسٹ الریډی راغله دی ایریا ته نو زما ته وایي چې دلته یو پیراګراف ډیلیټ شوی دی پورا یا پیراګراف دا پیراګراف 3 منټ کې دا پیراګراف ډیلیټ کړی دا ډیلیټ خدای کنه ته به تراوري خپل لګونې دا ځان چې ډیلیټ شي خدای نو ریجیکټ نو هغه به ختم شي هغه پیراګراف به دې نه ختم شي صحیح شو پیراګراف وڅ شي دې نه به کلیئر شي هدل ته وایي چې دا پیراګراف ډیلیټ شوی دی ځنه دا څنګه کې ریجیکټ کیږي نو دا ریجیکټ نو ګوره هغه بالکل ختم شو پیراگراف بدیز نه ختم شي اوس کمنٹ راځي کمنٹ کې استاد ته وایي چې دل کمنٹ ورکړ شوی چې انفارمیشن بګي ایڈ کا کام کا څنګه چل صحیح شو نو دل کز انفارمیشن کمو مزه ته موږ کمنٹ ونځو با ایکسیپټ اور ریجیکټ چې صحیح دل بز اوس ختمن مت څه کې لیکل بل لکه نو چې لیکل کې دل بز داسې ډیسکریپټیو کوم ایکوال ټو رینڈ دز ون وو شی وو نشی زینا نه کی داسې انفارمیشن ما کاپی کړ د لاینز کنٹرول سی او دلته می پیسټ دا لیکل می اضافه کړ دا لیکل د بکی پاتې شي ایکسپټ دا به لیکل دیخوا پاتې کی اوس لاندې مراموش شوی دی ویټو کې زبر پریویس تراشم دا دې ایکسپټ کا نو دا لیکل پکی پاتې شو نو ایکسپټ او ریجیکټ موږ ته اختیار راکای چې موږ کم سه ایکسپټ کوکنو اوس کمنټ یوز دا کمنټ ز ډیلیټو ما یا ګور موږ دا کمنټ دې دین ورسته مخ کې کم کمنټ شتا نو کم مخ کې وینو نیکسټ کمنټ نو دلته ګور یو کمنټ دار بل دار پریویس کمنٹ پریویس دارے نیکسٹ کمنٹ دارے کم بل پیج کی بھی نو بل پیج تا بزی نیکسٹ اینڈ پریویس جمپنگ ہے زین یار دا ڈیلیٹ کرنو بس تے تمام معلومات ایڈ کلپ کی دا نو ڈیلیٹ اپ کمنٹ بڑی ڈیلیٹ دا کمنٹ ڈیلیٹ کا نل کلک کا دی کمنٹ مانی دا ہم ڈیلیٹ نو دا ہم ڈیلیٹ من کمنٹ کی دا سے سلیکل بھی اگا ڈیلیٹ اولم شو موو کو کیدلے شو دیو کمنٹ نبل کمنٹ تا دی طریقے نہ کی اس کا دا انفارمیشن زرا ولم برتا گوری دا انفارمیشن تزرې شمه او لکلیک کومه ګوره داس دغه چیو دا ټول ختم شو اسه چینج اس پکې وابه کې هرال دلته یو څو خبرې دي دا ټول ما د سپرې وسته کنټرول زد ګوره دا ټول خبرې دی خو رااله صحیح ده اوس یو کس لکه دغه معلومات یو چی ته پریزنت کوي اوس پکار دی ډایرک اوس پکار دی چې دا اوس زه دلته خو دا تاسو چې وینئ زه وایم چې دا مشکلات یا دا خبرې تاسو ونه ګورئ یک ښکاري دغه معلومات دی نه ما ته لیکل شوي غوندې دا دې نه ښکاري چې څه دې لیکلي څه دا دې وي خو دغه معلومات دې نه ښکاري نو ګوره دلته مسله د مارک اپس راځي اوس آل مارک اپس نو څومره چې دغه موږ ته دا ښکاري دغه بیلنس چې کوم دی دا موږ ته آل مارک اپ معنی ټول جسد دل بیلنسی دا بخکاری سمپل مارکاپ نو دل تا گوری یو نخدا کاری تاستا ما تا دا خیا سمپل مارکاپ مانی کلک کا نو دل تا با تاستا اگا لائنز نخی و دا غلط اگا ریڈ لائن خیا کاری وی دل تا چینجز شوی دی دل تا چینجز شوی دی صحیح شو او دل تا چینجز شوی تا شکمی مانی کلک کی تاستا چینجز بی خی دل تا چینجز شوی دی صحیح شو او دل تم چینجز شوی دی مونگ تا دا لائنز دا انڈیکیٹ کا یہ دیکھ چینجز شوی ٹریک چینج پی حساب مانی ها د کی مطلب زه انتخابو ما چې س آر مارک اپ مټول کاری او ته ما چې نو مارک اپ هیڅ مارک اپ مخه د سره تخیل چې بالکل اوریجنل فایل لیدا هیڅ نو مارک اپ راته مخه چینجز سره دی وی چینجز خدا غ نغدي کمنټ نه به زه اکسپټ کوم او رستا ریجیکټ کوم او رستا یو د فتن چې سده دا اوس خلکو ته ځوم چې دا شو کومه پریزنټیشن روان دی سم سره روان ځي دنداسي د ښکارې شي ګوره هیڅ مارک نشته هو ویزیبلیٹی اوس شو د ډیسیبل شوی دا خوشته نه مارک شتا هر څه شتا اوس کله لږ کلیک کما اوس وګورئ نو کمنټ شتا نه بل خبر نه بل نو نو مارک اپ ما بس کیږي موږ سره به د ټریک چینجز چې ست تغیرات راغلی هغه به موجود وي خو هغه لیکل به نه
او کدل لز کلیک کما چې اوریجنل نو اوریجنل بس کار کوي چې صدا تغیرات راول شوې د بلر شي اوس ما سه انوان ځا پکړې دي سه ټیکس می ځا پکړو کمنټ می کړو لکه دا مسل دا بټول غیب شي اوس کله کلیک کما چې اوریجنل نو اوریجنل کبا هغه کم چې لومړی ځل دا فایل څنګه ښکارې دوه ما قسم به ښکارې اول ځل چې دا فایل څنګه ښکارې ما غس بکړې زم چې دا څه کار کوم چینجز بروس ز اکسپټ کما اوس د خلکو ته انداسه شو شي نو بیا بس کی بیا مو اوریجنل ما کلیک کاو نو اوریجنل بال فرست چیک ما سکاره نو ما غس بکړې هغه فرست ته به تاسو نه لښو بالکل دا دې کنه شو اوریجنل کی کوم نشانه چې مو کړو دا اوریجنل او اوس که بیا ځو ا کس ته تغیرات ګورو نو سبا کو آل مارک اپ نو کله تاسو بیا کلیک کئ او آل مارک اپ انتخاب کئ ټول هغه مشکلات به چې سر کې شي دي سو تغیرات ضرورت نه ونګ نو ان کیس اف نیډ ضرورت اوس دای چې دا مسلې بل چا د ښکار نه شي نو مارک اپ بس کئ مطلب همدغه تغیرات به پری دي تا دا فایل کاری اوریجنل بس کئ دغه کم تغیرات شي دا بلر کې اوریجنل فایل مخ کاری او سیمپل مارک اپ به دغه بیلنس به ختم کی صرف ریډ لاین مخ کاری او آل مارک اپ به ټول سچي تغیرات دا مخ کاری صبح ایڈ شی بھی نہیں کرنا وہ دلدہ کم کمنٹ ہو شی یا ماں مسئلہ پر راضی کرنا کم خبر ایڈ شی ڈیلیٹ شی دا مسئلہ بے گی راضی صحیح شو دا مسئلہ دا ہاں دلتا اس کو رہی شو مارک اپ کی بیتا خبر دا چھ دیکھ دی سخ کاری کمنٹ شتا دلتا کمنٹ دا دی کرنا نو کزا کلکم شو مارک اپ کی کمنٹ دی کہ ٹک مارک وی نو کمنٹ بخکاری کرنے نو تا کمنٹ بنخ کاری ٹک مارک لر کرنو کمنٹ نخ کاری ایون کمنٹ شتا خود اگر ٹک مارک کرنو بیا با کمنٹ نخ کاری صحیح شو انک بارا کی ماں معلومات سرکل خود سے خاص معلومات ماں پیدا نکلے انک سکار کئی دلتا بل انزرشن اور ڈیلیشنز اس دلتا ماں سکڑے ڈیلیشنز کڑی کنا دا فائل دغم میں ڈیلیٹ کرے دلتا سب پیراگراف میں ڈیلیٹ کرے خد دغم معلومات ماں تا مخ آیا نو دلتا کلک انزرشن ڈیلیشن دا بنا خی کم سا دی ایڈ کڑی دا وہ ہم نخی صرف دغه بیلونس خبري دغه ایریا کې کوم خبري ها دارا ته مخه بل مثال کلیک کو ورته جو فارمیٹنگ اوس ماډل دا فارمیٹنگ کړو کنه سایز به زیات کړو فار ایگزامپل دا دي کنه فارمیټډ دا فارمیٹنگ ریلیټډ خبره ماته خایا مخایا کلیک نه به خایو دا سه دي موږ تا کولې شو چې دیزنا دا وګورو لاست خبره ته کوم چې ریویژن پین بس کار کوي ریویژن پین به موږ ته داسې معلومات راکړي چې ټوټل څومره تغیرات دي کرا غړي دي ما ته وای چې دې کې ټوټل دوه تغیرات شوي دي څه شوي دي اوس دلته اوس وای چې یو کمنټ سره کمنټ یې پاتې ځکه موږ هایډ کړي زه به دا کلوز کوم بیتبا هغه چینج سیزونه براولم انزرشن بم راولم فارمیټنګ بم راولم صحیح شو رانه کنده اوس ریویژن ما چې کلیک کوم نو ما ته وای ټوټل څومره تغیرات شوي 8 اوس دلته څه وای چې فونټ ولس پوینټ ا بولډ کمپلیکس سکرپټ فونټ دی ولس پوینټ ا بولډ شوی دی همدا دا تغیر په کې راغلی دی چې هغه کم فنډ دی دا فنډ دی صحیح شو بیا زه ګورم دی خو دا سه سکرول داون کوي اوس دلته مثال څه شوی دی ډیلیټډ اوس دلته څه ډیلیټ شوی دی دلته دا ډیلیټ شوی دا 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 کر خړی ډیلیټ شوی دا دا تاسو د ریویژن لپاره چې تاسو وګورئ چې څه مطلب شوی دی کمنټ شوی دی کمنټډ کمنټډ کې څه لیکل شوی کمنټ کې دا لیکل شوی نو دلته څنګه کلیک کړئ تاسو دلته دا سره خیدا حدل تاسو لري کوم بل کمنټ کې لري دلته دا خبره لري کوم شوی دا بل څه انزرټ شوی دي خالی سپیس انزرټ شوی دي هیڅ هم نه دي انزرټ شوی دلته او دلته څه انزرټ شوی دلته رند صرف لري کوم شوی بس ریویژن کې تاسو هغه تکرار به کیږي چې څه ضرورت دی اوسنه دي ریویژن په ریویژن دا څه هوریزنټلی مخایا څنګه خایا ورټیکلی خایا د تاسو کلیک کړئ او ته چې ماته ورټیکل خایا نو بیا به دې کوم شي ښکاری ڈاکومنٹس پہ بھی بدلتا ہوں منگلا تغیرات کاری چیز سر ایڈ شوی سر ڈیلیٹ شوی سیم لگا دل جی کم خبر رات لا اما آگا بدلتا ہم کاری دا منگا سو ٹریک چینجز ہو ٹریک چینجز ترو مانے منگ سکا ولے شو دا فالتونا وقت دوڑا لے شو